نمړې لیوکوسایټ او ماکروفاژونه تعریفو داسې چې دا د بدن متحرک محافظتي واحدونه دي چې موږ یې د سپینو حجراتو په نامه یا د وایټ بلډ سیل په نامه یا د لیوکوسایټ په نامه سره یادو. البته لیوکوسایټ لیوکو د سپین په معنا او سایټ د حجرې په معنا سره دی په دې نامه سره یادو. یا داسې تعریف و چې د بدن د محافظتي سیستم متحرکو واحدونو ته لیوکوسایټونه ویل کېږي په دې معنا سره چې دغه بدن خپله یو دفاعي قوه لري یا مدافعي قوه لري سیستم لري چې دغه سیستم کې یو د سپینو حجراتو څخه هم شامل دي چې دی هغه ډول دفاعي واحدونه دي چې متحرک یا د عضویت بېلابېلو برخو ته د حرکت کوونکي خصوصیت لري یا د هغې دنده ترسره کوي یا توانایي لري. نو ځکه ورته موږ د محافظتي سیستم متحرک واحدونه وایو چې یو تعداد محافظتي واحدونه دي یا دفاعي واحدونه دي چې هغه متحرک سیستم یا متحرک واحد په شکل سره نه وي یعنی په هماغه انساجو کې یا په هماغه برخه کې شتون لري او د هماغې برخې د اجنبي اجسامو سره خپل عکس العمل او خپله دنده ترسره کوي. نو د سرو حجراتو او د سپینو حجراتو ترمنځ موږ فرقونه کوو. البته سرو حجرات RBC چې دي دغه حجرات چې دي جسامت یې کوچنی دی. البته د سایز له نظره که وکتل شي د دې حجراتو جسامت تقریبا و نهایتا 8 مایکرونه سپورې دی. ولې د سپینو حجراتو جسامت زیات دی؟ د دې حجراتو جسامت تقریبا د 12 څخه 15 الی 18 مایکرونو پورې د ځینو حجراتو سایز رسیږي. دوهم دغه حجرات چې دي هستي نه لري یعنی RBC هسته نه لرونکي دي. البته بلست حجرات هسته لري ولې میچور حجرات یا پاخو حجرات هستي نه لري خو د سپینو حجراتو حجرات چې دي هغه هسته لرونکي دي په خپل ځای او د ځینو حجراتو هسته یې لوپماننده یا سیګمنټډ شکل سره لري او د ځینو حجراتو هسته یې واحده هسته سره په شکل سره لیدل کېږي. RBC چې دي په وینه کې په زیات تعداد سره شتون لري یعنی په هر میلی متر مکعب کې د دې تعداد چې دی د 4.5 نه تر 6.5 میلیونو پورې البته په اوسط ډول سره چې نظر عمر ته تفاوت کوي. ولې د سپینو کرویاتو تعداد چې دی کم دی په هر میلی متر مکعب کې د دې تعداد په اوسط ډول 2000 څخه تر 1000 پورې رسیږي یعنی په اوسط ډول 8000 پورې رسیږي. RBC چې دی د غازاتو د انتقال دنده ترسره کوي یعنی د اکسیجن اخیستنه کوي د سږو څخه انساجو ته انتقالوي او په بدل کې کاربن ډای اکسایډ انساجو ته راوړي سږو ته راوړي په مخنی سره. خو ولې WBC چې دی د بدن په دفاعي سیستم کې رول لري د بدن اجنبي جسمونو په مقابل کې عکس العمل ښیي بدن ته چې کوم بکټریاوي داخلي شي ټوکسینونه داخل شي انټیجن داخل شي او یا همدارنګه وایروسونه فنګسونه داسې نور انتانات داخل شي نو د هغې په مقابل کې خپل عکس العمل ښیي. همدارنګه RBC مکارل طرفین ډیسک ته ورته کوروي شکل لري ولې دایروي شکل لري مخنی سره ولې دغه حجرات چې دي دایروي شکل سره لیدل کیږي. په همدې ترتیب RBC چې دی د هیموګلوبین له امله سور رنګه پیګمنټ په شکل سره لیدل کیږي. ولې WBC چې دی کلرلس سی یعنی کوم رنگ پیگمنٹ په خپل ترکیب کې نه لري. په همدې ترتیب RBC چې دی د اسید بیس تعادل په ساتنه کې مهم رول لري. ولې WBC چې دی لکه مخکې مو ویل چې د انتاناتو په بلا کولو کې
مهم رول لري. نو دغه ځینې توپیرونه یا فرقونه ول چې د سرو حجراتو د سپینو حجراتو ترمنځ شتون لري. نو په همدې اساسي په سلایډ کې هم شیکو تفریق کوو. لکه په دې تصویر کې که مونږ وګورو په واضح شکل سره لیدل کیږي. که مونږ اخی طرف ته وګورو وایټ بلډ سیل لرو یعنی په بی شیپ کې, او په ای تصویر ته چې وګورو په دې کې مونږ ریډ بلډ شیپ لرو, ریډ بلډ سیل لرو البته همدې شکل سره. یو خبره باید هم یاد کړو چې د سرو کرویاتو تعداد واحد حجره ده, یو ده, زیات ډولونه نه لري. البته ډولونه یې درته یادوم, تعداد نه ډولونه, یو واحد ډول لري خو سپین حجره چې دي زیات ډولونه لري. نو په همدې اساس موږ سپین کرویات د مختلفو کټګوریو په لمخې نه طبقه بندي کوو. په اوایلو کې سپین حجرات په سایتوپلازم کې د خپلو دانو لرلو او نه لرلو په اساس په دوو لویو ګروپونو ویشل شوي چې دانه لرونکي سپین کرویات او دانه نه لرونکي سپین کرویات. چې دانه لرونکي سپینو حجراتو ته ګرانولوسایټ ڈبلیو بی سی, او دانه نه لرونکي سپین کرویاتو ته اګرانولوسایټ نوم اخیستل کیږي. په دې معنی سره چې دانه لرونکي یا ګرانولوسایټ حجرات چې دي دوی په خپل سایتوپلازم کې ګرانولونه لري. البته دغه ګرانولونه د یو خاص ځانګړو انزایمونو درلودونکي دي چې د همدغې په واسطه باندې خپل فعالیت او وظایف ترسره کوي. ولې دانه نه لرونکي یا اګرانولوسایټ سپین حجرات چې دي دوی په خپل سایتوپلازم کې کوم نوع ګرانول یا دانې نه لري, سایتوپلازم یې شفاف لیدل کیږي, نو ځکه ورته اګرانولوسایټ یا په دې نوم سره یادېږي. دلته موږ تصویرې تاسو که په دې تصویر ته متوجه شئ, په دې برخه کې دغه درې لومړني حجرات دلته نمونه ورکول شوي, نیوټروفیل, ایزونوفیل, بازوفیل. د دې په سایتوپلازم کې که څه هم دا ګرافیک شکل دی, په دې سایتوپلازم کې دانې لیدل کیږي. دغه حجراتو ته موږ ګرانولوسایټ وایو. خو تر څنګ دغه دوه ډوله حجرې چې دي د دوی په سایتوپلازم کې هیڅ نوه دانې نه لیدل کیږي, نو دې ته موږ اګرانولوسایټ مخلو. که دلته متوجه شو دلته هم په همدې شکل سره لومړنۍ دوه حجرې دغه ګرانولونه په خپل سایتوپلازم کې نه لري, شفاف لیدل کیږي اګرانولوسایټ, او ورپسې دغه نور درې حجرات خپل سایتوپلازم کې ګرانولز لري, دته مونږه ګرانولر همدارنګه یعنی دته مونږه ګرانولر سیل وایو. یا په دې تصویر کې که مونږ وګورو وایټ بلډ سیل, دغه حجرات زمونږ ګرانولر سیل, او دغه دوه نو حجرات زمونږه اګرانولر سیل دي. دلته مونږ هم مشاهده کولای شو په دې کې مختلف انواع دي. دا البته په ریل سلایډونو کې چې مونږه حجرات په کوم شکلونو سره وینو, یعنی البته سپینو حجرات, ایزونوفیل, مونوسایټ, پلازما سیل, لمفوسایټ حجره, سیګمنټډ نیوټروفیل, مینټ نیوټروفیل, چې په دې هر یو شکل باندې به په راتلونکو کې مونږ په مفصل شکل سره بحث کوو. همدارنګه بازوفیل, میټامیالوسایټ چې دا بیا د خامو حجراتو له جملې څخه دي, په دې باندې بحث کو. پرومیالوسایټ بلسټ سیل او ان آر بی سی سیل دي, یا نیوکلیټیډ ریټ بلډ سیلز, په دې شکلونو سره بحث کوو. د سپینو کرویاتو عمر یا دغه سپینو کرویات څومره هالف لایف لري, یعنی په عضویت کې ته تولید څخه وروسته تر څومره مودې پورې پاتې کېدای شي. لومړی ګرانولوسایټ د وینې په دوران کې یا کارډیوواسکولر سیستم کې ګرانولوسایټونه د څلور څخه تر اتو ساعتونو پورې پاتې کیږي. ولې کله چې ټوشو ته لاړ شي هلته نو د څلور نه تر پنځو ورځو پورې پاتې کیږي. وروسته د دې څخه تخریبیږي, لکه څرنګه مو چې د آر بی سي د تخریب پروسه وویله هماغه شکل سره, او وروسته له منځه ځي. دوهم مونوسایټونه یا اګرانولوسایټونو له سلسلې حجراتو څخه دي. دا مونوسایټ
دغه نو حجرات چې دی کله چې د وینې جریان ته داخل شي یا دوران ته داخل شي، نو د لنډې مودې لپاره د وینې په جریان کې شتون لري، یعنی لږ څه وختونو پورې د وینې په جریان کې وي. نو په همدې اساس د وینې په جریان کې مقدار هم څه شری فیصدي هم کمه ده، او ډېر ژر انساجو ته داخلیږي او هلته خپل خصوصیات ته او خپل ساختمان ته تغییر ورکوي، خپل شکل ته تغییر ورکوي او په مکروفاژونو باندې بدلیږي چې دا بیا تر میاشتو کلونو پورې هلته پاتې کیږي، او د انساجو په داخل کې د بنا کولو وظیفه یا د فاګوسایټوزس عملیه ترسره کوي. دریمه نوعه حجرات د اګرانولوسایټونو له جملې څخه لمفوسایټونه دي چې دا ډول حجرات معافیت په تولید کې مهم رول لري او د وینې په جریان کې د څو ساعتونو لپاره پاتې کیږي، مګر کله چې انساجو ته انتقال شي په انساجو کې د 200 څخه تر 300 ورځو پورې پاتې کیږي او وروسته د دې څخه د منځه ځي. نو څنګه مو چې د اریتروپویزس مرحلې لوسوي، نو د سپینو حجراتو دپاره هم موږ د لیوکوپویزس عملیه ویلې وه، یا د هغې جوړېدنه مو ویلې وه چې لیوکوپویزس څنګه صورت نیسي. د لیوکوسایټونو جوړېدنه یا لیوکوپویزس عملیه چې څنګه رامنځته کیږي، لکه څنګه چې هیموپویزس مرحله کې مویل چې په دې کې هیماټوپویټکس سیستم رول لري چې هغې له جملې څخه، نو لیوکوسایټونه هم د هډوکي په مغز کې یا بون میرو کې جوړیږي چې هغې له جملې څخه نیوټروفیل، ایزونوفیل، بازوفیل، مونوسایټونه او یو شمېر لمفوسایټونه جوړیږي رامنځته کیږي. همدارنګه لمفاوي انساجو کې هم جوړیږي، لمفوئید ټیشو کې چې د بدن په دې برخه کې صرف لمفوسایټونه یو تعداد چې پلازما سیل تولیدیږي او جوړیږي. دغلته موږ یو ډیاګرام لرو د سپینو حجراتو د جوړېدنې ډیاګرام دی، که وګورو موږ دوه ډوله لرو، ګرانولوسایټ دي او اګرانولوسایټ دي. په ګرانولوسایټ کې موږ درې ډوله حجرات دي، نیوټروفیل دي، ایزونوفیل دي او بازوفیل دي. البته نیوټروفیل چې دي دا د فاګوسایټوزس په عملیه کې، یعنی د انتاناتو په بالا کولو کې کومک کوي. ایزونوفیل چې دي دا د پارازیټي او الرژیکي موادو په مقابل کې خپل عکس العمل ښیي. بازوفیل چې دي، البته دلته بازوفیل لرو، بازوفیل د الرژیکي موادو په مقابل کې خپل عکس العمل ښیي. دغلته دوهم ډول یې اګرانولوسایټ دي چې په دې کې لمفوسایټ او مونوسایټ شامل دي. لمفوسایټونه معافیتي سیستم لپاره ځانګړي حجرات دي چې بیا په درې ډول حجراتو نور ویشل شوي. البته دوه ډوله لرو، د منشا له نظره بي لمفوسایټ او ټي لمفوسایټ، او د سایز له نظره هم موږ مختلفو ډولونو باندې شو. او یو ډول حجرات د ان کې سیل په نامه سره یا نیچرل کیلر سیل په نامه سره هم لرو چې دغه حجرات د وایرسي حجراتو، د سرطاني حجراتو په مقابل کې خپل عمل ترسره کوي. مونوسایټونه دي چې دا د بکټریاو، وایرسونو، فنګسونو، پارازیټونو او همدارنګه ابنارمل حجراتو د بالا کولو وظیفه ترسره کوي. نو دغه زموږ دغه ډیاګرام کې موږ د سپینو حجراتو انواع او ډولونه وینو چې مجموعاً په څو ډولو ویشل شي، او وروسته بیا اختصاصي کوم ډولونه شامل دي. د ګرانولوسایټ سلسلي حجرات یا هغه مراحل چې په دې کې د ګرانولوسایټ سلسلي رامنځته کیږي، په دې کې لومړی پلوروپویټنټ ماټوپویټیک سیل دی، یعنی هغه مورنی سټیم سیل چې د هغې څخه ګرانولوسایټونه رامنځته کیږي. دغه حجره په کومیټیډ سټیم سیل په نامه باندې حجره یا مورنی حجره رامنځته کوي چې د دې څخه لومړی میالو بلسټ رامنځته کیږي، د بلسټ سلسلې، ورپسې پرو میالوسایټ، د هغې نه وروسته میالوسایټ، میالوسایټ پسې میتا میالوسایټ، او میتا میالوسایټ پسې بینټ او سیګمنټډ سیل رامنځته کیږي. البته په دغه
په دې سلسله کې د عمومي سلسله ده، خو د ګرانولوسایټ د درې ګونو حجراتو د پاره مونږ خپل ځانګړي سپیسیفیک حجرات لرو. لومړی د نیوټروفیل سلسله حجرات، په دې سلسله کې د پلوروپویټنټ هیماټوپویټیک سیل څخه چې کوم کمیټډ ځانګړی د نیوټروفیل لپاره سټیم سیل دی، د هغې څخه چې لومړی میالوبلاست پرومیالوسایټ رامنځته کیږي، په دغه دوو سلسلو کې د دې حجراتو په میالوبلاست او پرومیالوسایټ مرحله کې دا پیژندنه نه کیږي چې آیا دغه میالوبلاست او پرومیالوسایټ د ایزونوفیل حجرې دی، د بزوفیل حجرې دی، او که د نیوټروفیل حجرې دی. خو د دې نه وروسته بیا دا سپیسیفیک گرانولز په دې کې رامنځته کیږي چې د دې بیا پیژندنه کیږي چې دا د کمې نوې حجرې د نیوټروفیل میالوبلاست میالوسایټ دی، ایزونوفیل میالوسایټ دی، او که بزوفیل. نو په نیوټروفیل کې نیوټروفیل میالوسایټ، ورپسې نیوټروفیل میتا میالوسایټ، بین نیوټروفیل، سیگمنٹ نیوټروفیل، او یا پولی مورف نیوکلر سیل، په دې معنی سره چې په دې کې دغه کوم ګرانولز چې دي دا د دواړو رنګونو خونسا رنګونو اخیستونکي دي، نو ځکه ورته د پولی مورف نیوکلر سیل نوم هم اخیستل کیږي. د ایزونوفیل سلسله کې هم په همدې شکل سره حجرات د پلوروپویټنټ هیماټوپویټیک سیلز حجرا لومړنی سټیم سیل دی، میالوبلاست پرومیالوسایټ په میالوسایټ سلسله کې ایزونوفیل میالوسایټ رامنځته کیږي، ایزونوفیل میتا میالوسایټ، بزوفیل البته ایزونوفیل میتا میالوسایټ دی، بینډ ایزونوفیل دی، او سیگمنٹ ایزونوفیل رامنځته کیږي. بزوفیل سلسله کې په دې کې هم پلوروپویټنټ هیماټوپویټیک سټیم سیل دی، میالوبلاست پرومیالوسایټ، بزوفیل میالوسایټ، بزوفیل زی، بین بزوفیل، او سیگمنٹ بزوفیل. د اگرانولوسایټ سلسله کې د مونوسایټ سلسله سټیم سیل څخه مونوبلاست پرومونوسایټ مونوسایټ، او ورپسې په انساجو کې همدغه مونوسایټ د وینې دوران ته داخلیږي، او د وینې دوران څخه وروسته ډېر زر انساجو ته ځي، او په انساجو کې خپلې بڼې ته تغییر ورکوي چې د مکروفاژ په نامه سره یادیږي. او لمفوسایټونو کې هم په همدې شکل سره چې لمفوئید ټوشیونه یا لمفاوي انساجونه لمفوبلاست رامنځته کیږي، پرولمفوسایټ او لمفوسایټ حجره ترې رامنځته کیږي. چې دغه لمفوسایټ حجرې بیا مونږ د په دوو ډولونو کټګوري ویشو، لارج او سمال باندې ویشو، یعنی د سایز له نظره. ځینې علمای په درې ډولونو، لارج لمفوسایټ، موډریټ لمفوسایټ یا میډیم لمفوسایټ، او سمال لمفوسایټ. او د منشل نظر هم په دوو ډولونو شو، ټی لمفوسایټ او بی لمفوسایټ. په دې معنا سره که چیرته دغه حجرات لمفوسایټونه په ټایمس غوده کې جوړ شي، دې ته مونږ ټی لمفوسایټونه وایو، او که چیرته په بورشا ټیشو کې جوړ شي یا په بی انساجو کې جوړ شي، بورشا انساجو کې جوړ شي، نو د بی لمفوسایټونو په نامه سره یادو. البته په بلډ سمیر کې یا د وینې په جریان کې د دې دواړو حجراتو پیژندنه داسې ځانګړي شکل سره نه کیږي چې دا دواړه حجرات کوم یوې لمفوسایټونو کې ټی سیل او کوم یوې بی سیل. خو ولې وظیفه او دندې له نظره دا حجرات یو بل سره فرق لري؟ نو زمونږ د نن ورځې موضوع همدغومره وه. خدای دې وکړي چې تاسو دې موضوع څخه ښه زده کړه وکړی شي، ښه اخیستنه واخیستلی شي. د بل درس لپاره زه اوس تاسو څخه خدای پاماني اخلم، په دې هیله چې زده کړم په ښه شکل سره ترسره شي. د الله پامان ساسې د بریا.